د 14 کالو جینۍ چې بدکاریانو ته مجبوره شوله او دغه بدکاریانې شروع کړلې چې دغه جینۍ 200 روپۍ 300 روپۍ باندې خم بدکاري کوي او خپله زندګي تیروي. کتونکو ویډیو به راسره تر اخره پورې وګورئ. د دغه جینۍ باره کې درله ټول معلومات ټول ډیټیل درکوم، تر اخره راسره پاتې شئ. دغه جینۍ ویلي دي انټرویو ورکړې ده چې ما دغه بدکاریانې ډېر کم عمر کې شروع کړلې، د خپل کور د چلولو دپاره زه دغه لار ته راووتلمه. دغه جینۍ وویل چې زما په کور کې زما پلار دی چې هغه بیمار وي او زما مور بوډۍ ده. زما په کور کې واړه وروڼه دي چې هغه مزدوري نشي کولی او زه د کور سربره یم چې یوازې زه دغه کور چلوم. نو زه مجبوراً دغه بدکاریانو ته راوتیم او د شپې په روډونو ودرېږم چې کوم کسان راځي نو د دغه کار دپاره راځي، څوک هم ما سره همداسې مدد نه کوي، د دغه کار غوښتنه رانه کوي او زه ورسره د پیسو په بدل کې دغه کار کوم، بدکاري ورسره کوم او هغوی خپل حوض پوره کوي او رانه ځي. دغه جینۍ وایي چې زه دومره حد ته راغلی یم چې په 200 او 300 روپۍ باندې هم زه دغه کار د دغه خلکو سره کوم او د خپل کور خرچه په دغه کار باندې زه چلوم. کتونکو دا د دغه جینۍ بیان چې یو ویډیو راغلی وه او په دغه کې د خپل ژوند حالات او خپل کاروبار ټول حساب کتاب بیان کړی و او پکې ویلي ول چې زه دغه کار کوم، زما عمر 14 کاله دی او ما ته د کور ذمهواريانې په سر شوي دي. نو دوستانو داسې ډېر خلک شته چې مجبوره دي او د مجبورۍ نه دغه بدکاریانو سره راوتي دي. کوم چې سرمایه دار کسان دي، مالداره دي، هغوی ته پکار دي چې داسې خلکو مدد وکړي او دوی سره هیلپ وکړي، نه چې خپل خواهشات یې پوره کوي او 200 روپۍ ورکوي او زه تیری. نو کتونکو دا و اپډیټ چې درسره د دغه 14 کالو جینۍ شریک کړو، 200 روپۍ ورکوي او زه تیری. نو کتونکو دا و اپډیټ چې درسره د دغه 14 کالو جینۍ شریک کړو